ولسمشر غني ولې طالبانو ته غوسه دی او طالبانو بیا داسې څه کار کړی دی چې د ولسمشر غني غوسه یې راپارولې ده. دا هر څه په دې مهمه ویډیو کې وګورئ. ولسمشر غني واشنگټن پوسټ ته په یوې مقالې کې د سولې د روان بهیر په اړه معلومات ورکړي دي او په وینا یې موږ د سولې لپاره لوړ قیمت ادا کړ، خو د سولې د ماتولو قیمت نشو ادا کولی او که چیرې ماتیږي پړه به یې په طالبانو وي. د نوموړي په وینا افغان حکومت د خلکو په غوښتنه د سولې د ټینګښت لپاره ان 400 طالب بندیان چې په لوړو جرمونو کې لاس درلود خوشي کړل او اوس د طالبانو نوبت دی چې ژر تر ژره له افغان حکومت سره مخامخ مذاکرات پیل کړي. ولسمشر غني په دې مقاله کې لیکلي دي چې په 2018 کال کې موږ پوهېدو چې سوله لوړ قیمت غواړي، خو په دې نه پوهېدو چې دغه لوړ قیمت به څومره او کوم وي. موږ اوس پوه شو او هغه مو ادا کړ. ولسمشر غني لیکي د 15,000 طالب بندیانو پرېښودل یو بل لوی قیمت دی، سره له دې چې دغه کسان هغو کورنیو ته مسؤل وو چې د هغوی غړي وژلي دي. همداراز ولسمشر غني ویلي د سولې بل لوړ قیمت په تیرو 5 میاشتو کې د طالبانو له لوري د 12,209 نظامي او ملکیانو وژل دي. په دې مقاله کې ولسمشر غني ټول تمرکز د سولې لپاره د افغان حکومت له لوري د ادا شوي قیمت جزئیات دي او ټینګار یې کړی دی چې نور د طالبانو وار دی چې دوی د خلکو غوښتنو ته مثبت ځواب ووایي او له حکومت سره مخامخ مذاکرات پیل کړي او اوربند وکړي ترڅو هیواد دایمي سولې او ثبات ته ورسیږي. له تاسو ډیره مننه چې دا ویډیو تر پایه ولیدله. که مو دا ویډیو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ، که د ولسمشر غني په اړه کوم نظر لرئ زموږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. که غواړئ همداسې تازه خبرونه نور هم واورئ نو زموږ یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ. تر بل ویډیو الله مو مل شه، ښه وخت ولرئ.